د طالبانو دفاع وزیر مولایق محمد مجاهد وای پاکستان د زمګ حکومت له بدنامولو لاس واخلی د افغان طالبانو سرپرست دفاع وزیر مولایق محمد مجاهد په خپل تازه بیان کې ویلی چې د پاکستان حکومت هڅه کوي چې د دو دوی حکومت بدنام کړي مجاهد د العربیه ټلویزیون سره ځانګړي مرکه کوي ویلی چې افغانستان د تحریک طالبان پاکستان وصلوالو شتون نلري او د پاکستان د غشان داوي زمګ د دا حکومت بدنامولو هڅه ده نو موري خپل خبرو کې ټینګار ورکړ چې موږ د متقابل درناوي په چوکات کې خبرو ته چمتو یو د یادولو ده چې د پاکستان حکومت ملي او پوځي چوړواکو د وروستي کې پر کابل واکمن افغان Taliban حکومت باندې د نیوکو او تورونو لړۍ داسې محل ګرندې کړې چې پاکستان د نن امنیتی وضعیت کې د پام وړ خرابوالي رغلې پاکستان کې یو شمېر خارونو کې غنی امنیتی پیخي رامینځته شولې چې د پاکستان امنیتی ځواکونو ته د سر او مال درانځ جنونه اړولې دي بلخو پاکستان د پښتونخوا په شانګلہ کې په یو ځنمرګي بریت کې د 15 چينایي انجنیرانو له وجل کېدو وروسته یو ځل بیا تور لګولای دی چې ٹی ٹی پی او نوري ترهګري ډلې په افغانستان کې خوندې ځای لري د طالبانو د بهرنۍ او چارو وزارت د شانګلی په برید کې د چینایي وګړو پر وژل کې دوه افسوس کړي او د چین او پاکستان له حکومتونو سره یې خواخوږي څرګند کړي ده وزارت دا ډول پیښې د سیمایي همکاري د کمزوري کولو حد څرګند کړي ده د پاکستان د بهرنۍ او چارو د دفتر ویاند ممتاز زهرا بلوچ په افغانستان کې د واکمنو طالبانو د حکومت نښ په لړه د غښتنه بیا تکرار کړي ده چې خغوی باید په افغانستان کې پټ د ٹی ٹی پی قیادت پاکستان ته وسپري د نن ورځې خبر تر هم دی زه یو د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره پښتون ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل نظریات موراسته په کمنټ کې شریک کړئ